ووٹ ورکول دا فرضی خبره ده لازمی خبره ده او بیا دویم خبره ووٹ حقدار ته ورکول دا دویم ضروری و لازمی خبره ده رائے ورکول د دې باره کې علما لیکلي دي مفتی محمد شفیع رحمه الله د قران کریم د دې آیت دلاندې وان تؤدوا الامانات الى اهلها امانتون خپل اهل ته حواله کوي دلته د ووٹ شری حیثیت بیان کړی دی په خپل تفسیر کې او په دې باندې نور علما هم لیکل کړي دي خلاصې دادا دا ستا سره یو امانت دی ته د دې خبرې گواهی ورکه او دا امانت د امارت او د سیادت او د قیادت د دې حقدار څوک دی دا طاقت او جدات لا نه حقدار دی او چاغه حقدار نه یې نو خیانت دی وکړه او ووټ گواهی ده ته دا گواهی ورکه د دې پلانی منصب د پاره دا دی وړوکه کونسلر ولی نه دا دی د تحصیل ناظم او میئر ولی نه دا دی د قوم د قومي سملای منبر او د صوبایي سملای منبر ولی نه دا دی وزیر اعظم ولی نه ته رائے ورکه چې زه گواهی ورکوم دا شهادت دی زه گواهی ورکوم د دغه منصب د پاره دا پلانې سړی ټیک نه دا گواہی کې دی غلطه ورکړه نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوس وشو چې کبیره گناهونه بیا تپوس جو په کبیره او گناهونو کې غټ گنا اکبر الکبائر سی دی نو پای کې شرک بیان کو په اخر کې فرمایل وشهادت الزور وشهادت الزور بار بار فرمایل او د دروغ گواہی د دروغ گواہی د دروغ گواہی دا دومره ځله وفرمایل صحابه کرام ناسوی مونږ ارمان وکړو چې لیته هو سکته کاش چې نور خاموش وي د دروغو گواهی نو خپله رائے هغه چاله ورکول چې هغه د دې حقدار نه دی تم پوهېږې د دې حقدار نه دی لیکن ستا خپل څه ذاتي مفاد وابسته شوي دي لږ دي که ډېر دي امداغی پوجا یا ستا د پارٹی محبت پتا غالب شوی دے نو اہل دی پری خود نا اہل لدی ووٹ ورکو نو دام پک یاد ساتا چې نا اہل لدی ووٹ ورکو دا نا اہل چې مخ کې لاړ او دے سمره د نا اہل کارونه کوي نو پاغه ټول کارونه کې ستا به سي ستا به برخی او کدا دی صحیح ځای کې استعمال کو او دسی 100% نیکان صالحان نن سبا نه پیدا کیږي ته به ګورې ماته چې څومره خلک مخامخ دی په دې کې نسبتا د ټورو نه زیات دیانتدار او امانتدار او د الله په نیز نیک سړی به کمیوي تا خپله رایه هلته ورکړه نو دا ستا ذمه خلاصه شوه دا ته دومره مخې ته دومره وسو دومره اختیار و نو که دا ووټ دې صحیح سړي له ورکو قیادت او دا امانت او دا گواهی دې صحیح ورکړه چې څومره ښه کارونه کیږي ستا به پکې برخی چا صحیح کار وکړو او څومره خلک راځي اوس صحیح کار کې دا ستا رایه دلته شامل ده نو په بدۍ کې مشترکې په نیکۍ کې مشترکې نو دغه ټیم کې الله گواکا دا چې پرچی مخې ته راغله نومونه ټول مخې ته دي انتخابي نخې مخې ته دي پارټۍ جماعتونه ټول مخې ته دي کله کله یو سړی داسې په ظاهره څه ډېر ګناهګار غونې ښکاري تا ته اگر چې مونږ د دې عالمان د غیبو نه یو په ظاهره مونږ ته سړی ډېر ګناهګار ښکاري دن نه د الله ډېر نیک بند دی لیکن هغه جماعت ته وګوره چې دی چې د کوم ځای کې د ده طاقت هلته په دغه پتله کې پرېوځي هغه څوک دي کله یو سړی په خپله نیک دی د هغه ټول قوت د باطل او د دشمن پتله کې پرېوځي کله یو سړی په ظاهره دومره نیک نه دی لیکن دی چې وزن اچوي حمایت کوي ملګرتیا کوي د هغه جماعت کوي چې هغه د دین او د اسلام او د وطن خیرخوا دی نو دغلته الله گواک او خپله رایه ورکه د دین اخوا ته زما ورور بل طرف ته ولاړ دی که پلار مې ولاړ دی که خاندان دی که پارټي ده که برادری ده چې څه شی دی لیکن د الله په نسبت د دې حقدار د پلان دی ورکه لا اله الا الله لا اله